اوس وایي فی مقدمة ومراسد خمسه. اوس دا خبره تکي چې دا نه دا موقف ثانی دې کې یو مقدمه موږ ذکر کوو، یو اول دې کې پنځه مراسد ذکر کوو، انتظارګاه چې دې کې علمی مباحث دي. مقدمه چې سپاره ذکر کوو وې دې کې داسې چل ده چې دې کې د امور عامه معروضات باندې بحث کیږي. معرفت معروض من حيث انه معروض يفيد معرفت العارض، چې ته اسود من حيث انه اسود پیژنې، یعنی معروض د سواد من حيث انه معروض السواد يفيد معرفت السواد، دا د سواد معرفت پیدا کوي ځکه معرفت مشتق مستلزم د معرفت مبدل را. نو دا مقدمه ده، دې تقدیم پکار ده په مراسد خمسو په پنځو انتظارګاهونو باندې. وی وجه دا ده چې دا داسې مقدمه ده چې دا مشتمل ده په مباحث د معروضات د امور عامه. او چې ته معروض د امور عامه وپېژنې خو عارض به ورسره وپېژنې، چې ته اسود وپېژنې خو سواد به ورسره وپېژنې. دې وجې نه چې ته معروضات د امور عامه وپېژنې نو تا ته به امور عامه فن هم حاصلېږي، هغې کې به هم بصیرت حاصلېږي، ځکه معرفت معروض من حیث المعروض مستلزم د معرفت عارض لره. عارض خو امور عامه دي، نو امور عامه فایده به حاصله شي. دې وجې مقدمه واجب التقدیم ده. ځکه وایي وفي احتیاز الموقف مقدمه، په دې کې یوه مقدمه ده. هلکه څرنګه مقدمه ده؟ مقدمه الکتاب ده. وایي نه یجب التقدیم علی مباحث الامور العامه، واجب التقدیم ده. دا مقدمه العلم ده، واجب د تقدیم ده دی په مباحث د امور عامه باندې چې امور عامه نه مخکې ته زده کړې. او دفعه دې سوال کوي چې ولې مقدمه العلم ده مقدمه الکتاب ولې نه ده؟ وی الاجتماع علی تقسیم المعلومات الى المعروضات. وی وجه دا ده چې دا مشتمل په تقسیم د معروض د امور عامه ته. امور عامه خو وجود ده، یعنی تاسو ولیدل علیت تا معلولیت تا کثرت تا وجود ده عدم ده، دا امور عامه دي کنه. دو معروضات څه دي؟ معروض چوک ده الواجب والجوهر والعرض. واجب تعالی معروض د امور عامه، وجود تعریض ده، وحدت تعریض ده. جوهر معروض د امور عامه، یعنی دوتم دا وجود کثرت دا شی عارض دي. عرض معروض د امور عامه. نو دا د معلوم تقسیم ده معروضات د امور عامه ته. چې ته معروض د امور عامه وپېژنې خو امور عامه دې وپېژنده کنه. دې وجه وایي الاجتماع ځکه دا مشتمل دي چې شاید د مباحث دا مقدمه مشتمله ده على تقسیم المعلومات، په تقسیم د معلوم الا معروضات، معروض د امور عامه ته. یو ته معروضات د امور عامه وپېژنې، امور عامه به ورسره وپېژنې. سوال دا دی چې دا خو مقدمه العلم نه ده، بیا تا یجب چېرته ویلي دي؟ دا خو عامه فایده ده. مقدمه العلم خو تصور ته وایي، تصدیق بالموضوع تصدیق بالغرض ته وایي. دا مقدمه العلم ده. نه دلته وجوب اطلاق څرنګه کړی؟ جواب دا دی چې وجوب نه مراد وجوب استحساني ده، یعنی استحسان تقاضا ده، دا حسن کار ده چې ته دا مخکې تک بیان وکړې او دا مقدمه بیان کې چې هغې معلوم تقسیم ده معروضات د امور عامه ته، بیا به تا ته امور عامه فایده هم حاصله شي. اگر که دا تعریف تصور سه تصدیق بالموضوع تصدیق بالغایه نه ده. اوس سوال ده چې لکه تقسیم المعلومات دماغ خراب شي، دا خو مقسم د معلومات، مقسم کې خو وحدت پکاري، هغه معلوم نه مقسم نه چې معلومات دي. جمعیت صفت چې دا خو د اقسامو ده، هغه د مقسم نه ده. دا ټیک ته معروضات د امور عامه دا صحیح ده، جمع ده ځکه اقسام دي معروض د امور عامه. معلومات جمع ایراد غلط ده ځکه معلوم مقسم ده، اصل په مقسم کې وحدت ده. نو جمعیت معلومات فی غیر موضعی ده. جواب دا ده چې دغه څه ده، دلته مراد تقسیم المعلوم ده. معلوم تقسیمو معروض د امور عامه ته، لیکن معلوم نه تعبیر په معلومات سره وکړه. اشاره ده حصر المقسم ته چې دا مقسم څه ده؟ دا معلوم دا جميع انواع لره جامع ده. دا څنګه چې دا معلوم په ځمن بعض افرادو کې مراد ده. معلوم څه ده؟ دا مقسم په ځمن بعضو کې نه ده مراد. دا معلوم مقسم حاصل ده ټولو انواع د معلوم لره، ځکه تعبیر په معلوماتو کو ورنه اصل کې هم معلوم مقسم ده، شک نشته چې معلوم مقسم ده. یار په خبره یا دادا چې نو ځکه معلومات جمع ویلي دي، یا دې له وجې جمع ویلي دي معلومات چې دا وروسته اله معروضات یا چې ده
دا په معنا د ای تفسیری سره ده، نه په معنا د الا جاری سره ده. دا د اقسام بیان ده. الا تقسیم المعلومات ای المعروضات. نو معروضات تی امور مو دا تفسیر د معلوماتو ده، دا اقسام دي او اصل کې مقسم پټ ده. الا تقسیم الشیء المعلوم الى المعلومات ای المعروضات. نو دا معروضات جمع دا د معلومات تفسیر ده، دا اقسام دي. نو جمع اطلاق صحیح ده، ام اقسام پټ تدلتا. ومراسد خمسه پنځه انتظارګاه دي مشتملتون چې دا پنځه وړه مشتمل دي علامه مباحثه او مباحث د امور مو. المقدمه فی قسمه المعلومات الى معروضات الامور الامه. بیا غسی وای مقدمه په تقسیم د معلوماتو کې ده الى معروضات الامور الامه، معروض د امور الامه وتا. بیا غ سوال ده چې لکه مقدمه په قسمت معلوماتو کې ده، نو معلومات چې ده خو مقسم ده، مقسم کې خو وحدت پکاري. جوابونه هغه دي چې دا معلوم ده او په معلوماتو سره تعبیر کړی ده. اشاره ده دیتا چې دا مقسم جامع لانواع المعلوم كلها ده. یا دا ده چې دا الى معروضات الامور الامه دا ای تفسیریه ده. دا معنا د مقدمه په تقسیم د شی معلوم کې ده الى المعلومات ای المعروضات، یعنی دا د معلوماتو د اقسام بیان ده چې معروضات تی امور مو دي. معلومات نه تقسیمای، معلوم تقسیمای. معلومات ته ای المعروضات، معروضات ته دا معروضات جمع دا د معلوماتو تفسیر ده، دا اقسام دي نه چې مقسم ده. شری وعند المتکلمین اربع تقسیمات. او دا څلور تقسیمه ده کوي. یو د متکلمینو پرای کوي، بل د حکماو پرای باندې کوي. به دا ختم شي دا باس مرصد اول پورې دا کارونه کوي. متکلمینو څلور تقسیمات کوي. څنګه څلور تقسیمات؟ یعنی متکلمین په شی معلوم کې تقسیم کوي. یو مذهب دی علیه کو دا او وای چې شی معلوم منحصر ده په دوه اقسامو کې، یو موجود فی الخارج، یو معدوم فی الخارج. بس بعض متکلمین وای چې نه شی معلوم درې اقسام لري، موجود، معدوم منفی، معدوم ثابت. یو موجود د خارج کې، خارج ځکه وای چې دا ذهن نه مانی متکلمین. موجود یو خارج کې، یو معدوم. معدوم مرادف ته نفی. معدوم څه معنا؟ معدوم دا معنا چې دا د نفی مرادفي. نفی دا معنا چې شی پر وجود نه خارج کې. څنګه وجود نه وجودي لا بالواسطه، نه وجودي په واسطه فی الوروز، نه وجودي په واسطه فی ثبوت. هیڅ وجود نه بدات معدوم منفی وي چې نه لري وجود، نه لا بالواسطه. لکه تاسو مو وجود لا بالواسطه د جوهر، دا جوهر وجود چې د تاسو مو دا لا بالواسطه د سره واسطه نه غواړي. واسطه څنګه نه غواړي؟ یعنی محل ته محتاج نه. یا وجود په واسطه فی ثبوت، یعنی وجود وی بالواسطه خو واسطه فی ثبوتی. څه معنا؟ واسطه پر وجود حقیقتا، ذل واسطه پر وجود حقیقتا، مگر واسطه پر اول حقیقتا، ذل واسطه پر ثانی حقیقتا. لکه اعراض، دا اعراض څه دي؟ دا سواد بیاض جمعات سپین ده، دا بیاض جمعات پورې قائم ده. دا موجود ده په واسطه فی ثبوت، یعنی واسطه دا محل دا دیوال ده، مگر واسطه ولنه حقیقتا ده، د ثانی حقیقتا ده. دي دوه سره حقيقي وجود لري. دیوال حقيقي وجود لري، سواد بیاض حقيقي وجود لري، مگر په واسطه فی ثبوت محل واسطه فی ثبوت ته، یعنی ولنه حقیقتا ده، بیاض ثانی حقیقتا ده. په دې معنی که دیوال نه وي به بیاض پر وجود نه. چې دیوال ستا اوس دیوال خپل وجود ده، بیاض خپل وجود ده. از وجود اراض فی انفسها هو وجود فی محالها. دا ابو علی سینا وایي وجود د اراض فی نفسه، یعنی خپل ستا وجود اراض فی انفسها، اراض خپل وجود ستا کنه الا ان فی محالها، مگر محل کې به محل اولا دا ثانیا دي، دا خپل وجود. ایای وجودی په واسطه فی الوروز، څه معنا؟ وجود لري، واسطه له وجه لري، خو واسطه فی الوروز څه معنا؟ یعنی واسطه کې کتن موجوده ای، یک یو وجودی واسطه پرې، مگر دا واسطه وجود دته مجازن منسوبی کل فوقیت بنسبت الى السما. لکه فوقیت سما ته چواله، صرف د اسمان وجود ده، د فوقیت خو نسته، دا انتزاعي ده. ته به منتزع کې فوقیت چې اسمان ما فی الجوف ته وهله به توای چې دا فوق ده. نو سما پر صرف وجود ده، مگر د سما وجود فوقیت پر وجود مجازي ده. فوقیت حقیقتا نه ده موجود، مجازن موجود ده، یعنی واسطه پر وجود حقیقی ده. انتزاعیات د منشأ په وجود موجودي مجازن. نو شای بیا موجود فی الخارج یو،
چې معنا له سره واسطه باندې غواړي لکه تاسو مو جواهر وجود یا به شی موجودی په واسطه فی ثبوت لکه اراض انضمامی سواد بیان واسطه فی ثبوت لري یعنی واسطه حقیقتا دا دو حقیقتا دي مگر واسطه اولا دو ثانیه ځکه اراض وجود خپل ستا هم حالت محتاج ده دوا یا وجود لري په واسطه فی الوروث یعنی واسطه پر حقیقتا وجود دو پر له سره وجود نه مگر دی واسطه وجود دو ته منسوبي مجازن لکه سایر انتزاعیات چې څومره جهان کې انتزاعیات دي دا په واسطه فی الوروث موجود دي تمانه محبت منتزع کړه نو محبت خو تام منتزع کړه دی پر حقیقي وجود نشته مگر د ما په وجود موجود د مجازن ته سمانه فوقیت منتزع کړه نو سما فوقیت پر خپل وجود نشته انتزاعي ده مگر د سما وجود باندې دا مجازن موجود ده دا توای موجود ایو معدوم ثابت ده دا توای معدوم منفی یعنی چې سره وجود نه لري یو معدوم ثابت چاته وای چې یو معدوم فی الخارج وی ثابت په دې معنی سره چې متعلق الاراده چې خالی اراده متعلق تی ارادی به دې توای معدوم ثابت یا معدوم ثابت دا معنی چې اجزاء پر وجودی اگر که کل من حیث الکل نه موجود که بحر من المسک موجه ذاب لکه بحر د مسکو موجه ذاب بحر گوشستا مسک گوشستا چاپه هم ستا خدا مرکب من حیث المرکب نستا چې بحری هم دغه د مشکو بحری هم موجه ذاب دانست مرکب اجزاء مفرده استا دې توای معدوم چې د پرې و نحو د ثبوت ستا چې وجود ارادي ده یا وجود د مفردات ده دا دوم نو متکلمین یو داس تقسیم کوي چې شابه یا خارج کې وي یا بنه یو دوم داس تقسیم کوي چې یا وشای موجودی خارج کې یا به معدوم منفی وي اصلا وجود بنه لري یا به معدوم ثابت یو نحو دی وجود وي چې اراده ده یا به مفردات پر وجود اگر که مرکب پر نه دا دوه تقسیمه دریم تقسیم دا کوي متکلمین چې شابه یا موجودی یا به معدومی یا به نه موجود نه معدوم وي دې ته حال وایي تیار به خبره راځي ورسته چلرم تقسیم دا ده چې شابه یا موجودی یا به معدوم منفی وي یا به معدوم ثابتی یا به نه موجود نه به معدوم چې حال ده چلور وړه یادې تقسیم اول دو دي موجود معدوم تقسیم ثانی موجود معدوم منفی معدوم ثابت دا دوم تقسیم دریم تقسیم موجود او معدوم او حال او چلرم تقسیم چې دا چلور په جمع کې موجود معدوم منفی معدوم ثابت او حال دا چلور تقسیمات دي د متکلمینو پر باندې دا پته کوي